ایها الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. اور ایمان والو خطاب اول لم تقولون ولوای تاسو ما اغسولا تفعلون چې کوی لا کبر مقتن عند الله. دا ډیر د ګناه خبره ده یا ډیر د غصه خبره ده پنځ د الله. کما ان تقولوا ما لا تفعلون، دا چې تاسو وای او کوی نه دا ډیر د ګناه خبره ده. سړی یو کار کوي وای او هغه شانتی کوي نه. لما تقولون ما لا تفعلون لفظ دلان ډېر معنی او ټول ته شامل دي. یا ایها الذین آمنوا او د ایمان خاوندانو لما تقولون ولې درو وای تاسو معنا ولې وای تاسو ما اغسلا تفعلون چې کوی نه. او دا بلا ټول مانو تو دا شامل لیکنا لفظ دلان دے گانے معنی دی. یو اول یو کس دے یو کار کئی نا او خلق و تروا دے کئی وی دا سے بدل حکم او دا سے بحکم. نو اللہ زور نہ کئی چسل وادی کے چوکار کے ننولی وائے زان نہ منافق مجوڑا چپکے نیو کار دوائے مجھے دا بدل حکم. لکہ سیاسیان ہر جاتا ہوئی بس دا کارو شو او تالا میں بس دا کڑے دے اسے بس ہوئی مڑا چے لاڑشی ہوئی نور بھلے ہوتا سوی علاقہ منافق مجوڑے گا چوکار کے ننو خلقو سروادی مکوا دوے ممانا. لما تقولون ما لا تفعلون یو کار یو سڑی نی کڑے او وی دا سے دا ما کڑے دے بادری میں اکڑا دا کار ما کڑے رڈو جیولی درو اشارہ دولے دا سے کوئی چیارہ دا کار ما کڑے دے اکڑے دے نہ دے او دا کو ما کڑے دے دا کو کماوات نویلی نیکو دا کار ماو کو وی داولی درو وائی. او درم یو کار چه کولی نشین وائی ما چه زبدا چه حکما چه وسن دی بہر دے دام غلط داوی دی خلق لدوکے ورکی. لما تقولون ما لا تفعلون. او سلورم خاص کر آغا علماء پک داخل لی چه خلق تا وینا د دین کئی چه دین راک دین کئی او پلب آغی عمل نکئی. سورت بقرہ کی تیرشیو یہود بارکے اتا امرون الناس بالبر وتنسون انفسکم. تاسو حکم کوئی خلق تا دنے کئی بل زانو ندن ایر دی. قبر مقتن عند اللہ وی دا خودیر دا غصے خبر دا اے دا خود غصے دا پا خبر دا دا اللہ دا غصے دا پارا غٹ خبر دا دا چیو سڑے کول کئی خو عمل پہ نہ کئی نو اللہ پہ دیر غصہ کی گی. او بیا داغے تذکرہ حدیث کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی زد معراج پشپا جہنم ورتیر شو ماو کا تن سخلقا نو دا غی دا وقتی دا اور پا کنچو باندے کٹکول. تپوس میں کو جبریل علیہ السلام نامائدہ سوک دی ویدا ستاد امت خطیبان دی لوئی لوئی چخل کتا ہمیں وینا دا حق کولا خخبل باغی باد عمل نکو. قبر مقتن عند اللہ دا قلویا دا غصے خبر دا اللہ غصے دا باردہ لویا خبر ہے. ان تقولو دا چتا سوائے ما آغسولا تفعلون چکوئے نا اے وائے او کوئے نا دا اللہ دا غصے دا باردہ لویا خبر دا. ان اللہ